عمر د باد په څیر تیریږي. یو بل میلادي کال هم نوې سو. د نوي کال سره ډیر خلک نوې هوټ کوي چې سر له نوي کاله به دا کار کوم، دا کار به نه کوم. د هوټ لپاره لیدلوري تکل او اراده پکار ده. خو فکر کوي چې ځوانان دغه ټکو ته پام کوي او د راتلونکي پلان برخه بولي. نن په فکر لار کې پر همدې باندې خبرې کوو. میلمانه را سره د کابل په استودیو کې اغلې نوریا پوپل ده چې په ځای ټلویزیون کې خبریاله ده. د انګلستان په یور کې غټي خورم چې د عامه ادارې په برخه کې زده کړې کوي په سکایپ کې را سره ده. او دلته په استودیو کې احمد جاوید تراب دی چې په برتانیې کې د ځوانانو د ټولنې مشر دی. زه نجیب علیما د پروګرام ګډون کوونکو ته شرح لاستې وایم. لومړی به تراب صاحب ته ورسو. پیل به ستاسو نه وکړو. پلان په ژوند کې ډیر مهم دی. لومړی په دې خبرې کوو چې دا پلان ولې نه عملي کیږي. کله چې ځوانان په ژوند کې پلان ځانته ټاکي نو عمده ټکی څه چې هغه نه ترسره کیږي؟ پلان ولې نه کامیابیږي نو دا پلان گزاري پورې ده. پلان باید مونږ چې څنګه د لغت نه خلو پلان گزاري باید دا ول نه وشي. پلان گزاري باید مونږ تقسیم کو په درې برخو کې. یو په لند محاله یعنی شورت ټرم پلان دی، یو میډیم ټرم پلان دی او یو لانګ ټرم پلان دی. که مونږ دا پلان گزاري ښه منظم وکړو او دې ته وسنجو چې دا پلان رښتیا هم دا پلان که مونږ لرو دا رښتیا هم دا پلان مخ ته تلی شي او که نه، باید ټولې لارې وڅېړو. د هغې نه بعد دا پلان باندې مونږ عملي کارو. خپله تجربه راته وایاست چې کله د خنډ سره مخامخ شوي یاست، د پلان په پلان مو جوړ کړی دی خو د خنډو سره مخامخ شوي یاست، خنډونه کوم وو؟ خندونه یعنی زه خپل د درسي وخت یو تجربه به تاسو ته وایم چې پلان مې لرلو چې دغه پوهنتون ته لاړ شم او دغه سبجیکټ باندې زه باید په دغومره وخت کې زه دا اچیف کړم، ترسره کړم. نو دا پلان چې کله ما ونیولو دا ډیر لنډ مهال زر پلان مې نیولی و. نو دا پلان په هغه وخت کې عملي نه شو نو زما ډیر وخت ضایع شو. زړه مې مات شو خو بیا دې نه ما زده کړه وکړه. آینده کې مې دا مې هغه وکړو چې دا پلان زه باید د اول نه د کال یعنی شروع نه زه پلان ونیسم چې په دې ټول کال کې زه څومره کارونه باید وکړم بیا دا پلان ترسره کیږي. مننه اغلې نورې ته راځم کابل کې. ستاسو په ګمان د راتلونکي دپاره د پلان په جوړولو کې دغه ویژن یا لیدلوري چې ورته وایي دا څونه مهم دی چې انسان یې ولري؟ په دې هیله چې یو نوی کال د سولې څخه ډک او د خوشحالۍ څخه ډک کال وي. او راوسو ستاسو سوال ته دا چې پلان څه شی دی او کم لیدلورونه باید یو ځوان واغه ته ولري؟ زما په نظر باندې دا چې یو ځوان وغواړي یو کار ته اراده وکړي دغه لپاره لومړی کار چې دی پلان دی. او پلان باید ورته وسنجول شي، نه یوازې دا چې انسان باید خپل پر ځان باندې خپل پر اراده باندې حاکم اوسي، بلکې باید دغه چار طرف ته یا څلور طرف ته باید داسې کسان ورسره وو چې دای وکولای شي ډیره شم مشوره دغه څخه واخلي او خپل غ پلان د کامیابیدو په خاطر باندې لا حل ځل پسی وکي. مثلا یو څوک غواړي چې نوې مکتب خلاص کړي دی، ژمی پر راورسېدی او غواړي چې د نوې کال لپاره آمادګی ونیسي، دای باید د ځان سره وسنجي چې ما پروش کال څه شي کړیو، په کوم ځای کې وم، په کوم موقعیت کې وم، څه ودا او پروش کال کرا کتنه او اوس په کوم ځای کې یم. یعنی د پروش کال کرا کتنه وکي، د پروش کال کرا کتنه ورته وکي. تاسو خپل یو مثال راکړئ چې یو پلان مو جوړ کړی دی د ستونزو سره مخامخ شوی یاست، ستونزې کومې وي؟ لکه څنګه چې موږ په یو افغاني ټولنه کې ژوند کوو، طبعا بیا د اوناس طبقه یا هم د نجونو طبقه د ډیرو ستونزو سره مخامخ ده. ما کوم مسلک چې ټاکلی دی د ژورنالیستۍ ده، پر دې لاره باندې تقریبا زه لیمجان شپږ کاله کېږي چې روانه یم او د ډیرو ستونزو سره هم مخامخ یم. نه یوازې دا زه نه وایم چې زه اوس د ستونزو څخه خلاص یم، بلکې ډیرې داسې ستونزې زما مخ ته راغلي. مثلا ما په داسې محیط کې ژوند کوي چې دغو خلکو یعنی ذهنیت دې ته نه و آماده چې زه باید په یو رسنۍ کې کار وکړم، نو د تصویر پر مخ باندې د خلکو ته ظاهر سم او یو څور ته ورزده کوم. ځکه چې موږ ټول خبرونه د غره کم وی چې اموزشي وي خلکو ته یو څور ورزده کوله. دوهم دا چې خپل د زما د کار علت او یا هم کم پلانونه چې ما غته سنجولي و زما د تحصیل خند وګرځیدي او په دې خاطر باندې زما کورنۍ هم ځینې ممانعتونه را سره وکړل. ځکه غوي اولویت زما تحصیل ته ورکوي او ما هغه هدفونه او پلانونه چې په ژوند کې سنجولي و دغه په خاطر باندې ملارې وکړي و. ډیر غټه خورم ته براسمه. ستاسو په نظر باندې دغه ویژن چې ورته وایي یا لیدلوري دا څنګه سړی یعنی څنګه باید سړی وټاکي، د کوم ځای باید پیل کړي؟
لیدلور لپاره یا ویژن لپاره مهم شی د ما په شخصي نظر دارې چې یو انسان انګیزه ولري یو هم مثبت کار انګیزه ولري چې هغه تا دوی ته حسوي چې ته یو لیدلور په ژوند کې ولري چې څه غواړي یعنی هغه انګیزه ستا چې شی ده څه غواړي لاس ته راوړي مخه دي چې یو لیدلور یا ویژن په ژوند کې یعنی پلان هغه وخت عمل کېدای شي چې ته په خپل و غواړي زړه دی غواړي چې دا تر سره کې دا سینې چې یو کار چې ته زړه دی نه غواړي چې تر سره کې بیا غنه کیږي منظور دا ستې چې اول انګیزه وی انګیزه تاسو ته لیدلور ایدر کې او خپل دغه لیدلور رسیدو لپاره تاسو خپل پلان جوړوي ځکه هغه پلان تاسو را کومه کې چې خپل اهداف ته ورسیږي او پلان چې کله جوړوي باید هغه په وړو اهدافو وشي ځکه پلانونه فرق لري بلموم چې یو غټ شهر څو کلاس تر وړي او ځوانانو لپاره خصوصا مطمئنه چې هر ځوان غواړي په ژوند کې یو خپ یو ښه آینده غواړي چې ځان ته ولري نو دغه د پاره زه دا غواړم چې ویم چې هغه باید په وړو اهدافو ویشي او د هر پلان سره خندونه شته دا کوم کوم یو چې پلانوم جوړ کو صحیح دا پلان موږ سره مرسته کوي چې خپل ځای ته ورسیو خو بیا په پلان په جریان کې بعض د شان منځ تر راځي چې هغه ناڅرګند یا لږ ډېر خپل مثال راکې تاسو کله چې مو غوښته دي چې یو پلان تر سره کوي او د خندونو سره مخامخ شي دغه مشکلات مو کم وو لکه چې نور ملمنو ول ک تاسو خپل مثالونه راکې زه به خپل مثال د خپل تحصیلي ژوند نوار کړم ځکه ما چې کله غوښتل چې د افغانستان کې کابل کې وم ما غوښتل چې په بریتانیا کې خپل ماستری سبقونه وایم درس وایم نه هغه ډیر کم امکانات او چانسونه د ما د پر خوده د ما پلان او ما غوښتل چې دا زه وکم کله مې چې سکالرشپ ته اپلای کول او اول وارونه شو په دوه مې چې اپلای وکړل نو وشو نو دا مونه شوي ویلې چې به یو کال کې زبایت او شي راکا په اول وار مې وکونه شو نو بیا مې مای چې هغه خپل چې شې چې بایست دې شو چې هغه خند کې راغی غي خندو باندې ما فکر وکړ چې دا ول دلته خند کې راغی اول ما دا ونه شوي کړل نو بل ولته چې ما کلا اپلای کولا دوته کله مې چې اپلای کول نو ما خپل خندونه کوم شان چې بایست مانی د ما د کار کېدل په غو مې ډیر فوکس وکړ نو ما غو چې بل څه ما دا کار وشو دغه خبره ته پام لرنه چې ژوند د مهمو او د بیړنیو کارونو نه ډک دی بیړنی کارونه هغه دي چې انسان ورسره مخامخ دی فرضاً یو څوک دکان کې کار کوي او د دې ترڅنګ مهم شی کېدای شي دغه خوب یا دغه هلې چې زبر درس وایم که تاسو مثال راکې دلته اکثره افغانان راځي اروپا ته راورسیږي څه ډول یو ځوان ته موږ دغه خبره ورښکار کولای شو یا ورته ویلای شو چې د بیړنۍ یو کارو ترڅنګ به مهمه خبره تم پام درنه کوي په انګلستان کې دا مونږ او تاسو یعنی د تجربې نه زب تاسو ته مثال درکم د خلکو چې دلته خلک راشي په قرض پیسې اخیستې دي د افغانستان نه راشي نو اول چې څنګه راشي دوکار طرف ته مخه کی نه د جبه په چې جبه مونږ زده کو یا یو پلان وګد محالو نیسی او لند محال او منځ محال فشار نه کما خو دې ته د دې بای څو کی زما دوته دا غده چې دوه بای دی او پلان ولري مجه خاص پلان ولري کار په انګلستان کې زیاتره 15 ورځې نو 15 ورځې چې کار وکي د 2 ورځې تاسو لری یا د ماخام نه بعد وختم لری په انګلستان کې کورسونه شته ډېری اپورتونټیز دي چې دوی د اغې نه په استفاده کول سره باید دو پلان ولري چې باید دای په اولیت کې چې دوی باید جبه زده کی او بیا په منځ محل کې دوی باید مکمل درس وای چې په 15 کال او 10 کال کې دوی 10 کلن پلان ولري چې دوی باید ډیګری واخلي او یو پروفیشنل دا وای چې اوس می پیسې په کار دی او یاد دې خبره تر اثر لاندې چې فلانی سره د 3 ساعت دی یا د 3 موبایل سره دی او زوم دا غواړم او کله دا وای چې ولازم نه خو تحصیل پات سنور نه کیږي ګورې یو شی چې په انګلیسي کې یو مثال ورته ویل چې اټس نېور ټو لېټ اټس وخت نه وخت نه دی نو که تاسو په هر عمر کې په دې ملک کې افغانستان کې ارزي کې باید تحصیل په خپل پلان کې ولرئ په اوږد مهال پلان کې په او په منځني یعنی په میډیم ټرم کې دی باید دا پلان ولرئ چې باید درس وایم مثال مونږ دلته یو لایف لانګ لرننګ غل روچ باید تر عمره پورې تر مرګ پورې مونږ درس وایو ځکه چې دنیا ډیره په تیزه روانه ده او کوم چیرته درس نه وایو مونږ باغ کې او مننه غل غټي خورم تر ځما په اسکایپ کې اکثره ځوانان کله چې د ستوندو سره مخامخ وي نو ټول په همدارنه او فوکس یې ودی ته چې دغه مشکل لرم دغه ستونزه لرم څنګه د ستونزنه و اکشن پلان ته او یا د چا خبره و یو کاری پلان ته انسان تشویق کیدای شي
ستونزه بلموم که موږ فکر وکړو فعلا که په جهاني سطح فکر وکړو، خو د انسان په هر ژوند کې ستونزې شته، فرق لري، څوک کار نه لري، مسل دی، پیسې غواړي چې خپل سبق پرې ووایي، څوک امنیتي، رنګارنګ ستونزې شته دي. خو بیا مهم دا دی چې مهم څه شی دی چې په اس موږ خپل پلان چلیرو، خپل لیدلوری چلیرو، په هغه باندې فوکس ووسو، موږ ته هیڅ کله د لاسه ورنکړو. نو د دې لپاره دوه مهم شیان چې په ژوند کې همیش در چا سکومه کړي چې د دې نه ووزي، د ما خپل شخصي تجربې نه، یو دا دی چې موږ یو کار سره لیوالتیا لرو، د هر چا خوښیږي چې ښه ژوند ولري، ښه آینده او ښه تحصیل، دا یو لیوالتیا ده ټول غواړي. او یو دا دی چې خپل ځان سره ژمن کړي چې هغه کار چې تم کوي قوي عزم اراده ورته لري، دا کار زه کړم، که هر څه مشکلات هم په چر راشي، که خپل قوي عزم اراده ولري، من دې ځان سره کړی. ساده خبره کوته وګوره، یو څوک غواړي چې پلان جوړ کړي، ستاسو لارښوونه ورته څه ده چې باید په یو کاغذ باندې ولیکي، د یخچال په دروازه یې ومشلی، که په یو کتابچه کې ځان ته کښېږدي، په موبایل باندې کښېږدي، دغه د پلان جوړول چې څه به کوم، تر کوم وخت به کوم، او بیا به ولې مونیټر کوم، ولې به څارم، دغه څنګه څونه مهمه ده؟ دا ډیره مهمه ده انسان په ژوند کې. خو فرق دی چې څوک چا په لاس کې، مثلا برېټانیا کې وګوري، ټکنالوژي ډېر پیشرفت کړی دی، په کمپیوټر موبایلونه د استفاده کړي، چې هغه بیرته ورته یادې چې کوم کارونه ته نن وکړي یا سبا وکړي. په نورو ځای کې هم ضرور نه که ټکنالوژي نه، کتابچه کې نوشته کولی شي، یخچال په دروازه یا په شیشه کې، چې هر سهار کله څوک عادي هغه شیشه کې ځان ګوري او پیاده. مهم دا دی چې څرنګه ته ځان ته خپل پلان را پیاده، چې کوم مهم کارونه دي چې زه هغه نن باید وکړم، او د پلان بیرته دوباره همیشه تکرارول ضرور دي. ځکه لکه مخکې چې ویل، پلان چې جوړي پای کې خندونه منځته راځي، هغه باید تو وګورې دا خند راغی صحیح ده، د ما پلان خوده یې هم دا پلان، مثلا د ما د زغړن پی ایچ ډی وکړم، د ما پلان دی اوس ماستری وکړم، پی ایچ ډی کړم، نو د دې وروسته اوس سره کم ته زه د خپل پلان د سره تکرار کړم، وګورم چې نور څه تغییرات کې ضرور دي، زه کې راولم او وړاندې لاړ شم. مننه. راځم کابل ته، که تاسو نو پښتنه وکم، دغه د پلان څارنه څونه مهم ټکی دی، او څونه یعنی که تاسو یو پلان لرئ د شپږ میاشتو، ستاسو په نظر دا باید څونه وڅارل شي؟ په اونۍ کې یو وارې، د ورځې یو وارې، دا څارنه څونه مهمه ده؟ لیمجانی، مهمه دا ده چې کله انسان یو پلان جوړوي، دغه په خاطر باندې یو تقسیم اوقات ځان ته جوړ کړي. که چیرې هغه لنډمهاله پلان دی، مثلا د شپږو میاشتو لپاره یو پلان یې جوړ کړی دی چې دی باید په دا شپږو میاشتو کې دی باید یو څه ترلاسه کړي، دا اقل دا پلان د پنځوسمې یعنی 50% یې ترلاسه کړي، دی ضرور ودی ته دی چې باید ته تلاش وکړي د دې په خاطر باندې، او هر هفته یا هر ورځ چې پر ده باندې تیریږي، دی باید دې ته وګوري چې ما څونه وده کړې ده په دې کار کې، او څونه مخته تللی. کچیر یوازې د نسې کوله چې خپل پلان ته ورسیږي، د کوله سي د نورو څخه مرسته واخلي. موږ په افغانستان کې په دې ټولنه کې ډېر ښه استعدادونه لرو چې هر یو یعنی په هر یو په وجود کې نغښته دي. کچیر د هر یو څخه لږ لږ استفاده هم وسی، دوی کوله سي تر ډېر په ډېر لنډ وخت کې ډېر کارونه ترسره کړي. یعنی تاسو وایئ چې کله چې د ستوندو سره مخامخ کیږي، په یوازې سره مګالي ژغم پورته کوي، مرسته وغواړي؟ بله بله بالکل، ځکه چې ستونزه هیڅ کله نسې کېدای چې یوازې حل شي. اغلی نوریا پوپال، ډیره مننه. د بی بی سی نه د فکر لارې خبرونه ګوري، تر دې دمه د نوي کال په پلان جوړولو لیدلوري، او دا چې کوم ټکي د پلان برخه وګرځو وژغېدو، تر یوې لنډې دمې وروسته به پر هغو ننګونو خبرې وکړو چې د کال په اوږدو کې ورسره مخامخ کیږو، څنګه پلان وڅارو، او څنګه د منفي خبرو په اورېدو سره سره پلان پر مخ بوزو. را سره اوسئ. فکر لارې خبرو انتشار اغلاست. شو خو به دا وي چې ځوانان هڅه وکړي چې د راتلونکو 5 یا 10 کلو لپاره ځان ته پلان جوړ کړي، او د منفي نظریو په اورېدو سره هم خپل هوډ، ژمنتیا او اراده قوي وساتي. او د هر کار د پلي کولو لپاره اراده پکار ده، مهمه خبر اراده ده. نو په همدغه خبر باندې پروګرام غځوم، که غټي جانې ستاسو نه پښتنه وکم، اصلي خبره د پلان په پلي کولو کې اراده ده، او وای چې اراده هم روزنه غواړي. ستاسو په نظر اراده څنګه روزل کېدای شي؟ اراده ما په شخصي نظر چې خپل ځان سره قوي ژمن وکړي، لکه زه غواړم دغه کار کړم، کولای شم،
نو ته کولای شي روزمره هغه او دا داسې نه کېږي چې په یو ورځ کې وشي، وخت نیسي. چې څومره چې ته په خپل کار کې وړاندې ځې، مخته کړې، لاسته راوړنې راوړې، ما هغمره د خپل ځان باندې دا اراده د نور هم قوي کېږي، باور دې زیاتېږي. او د ما په شخصي نس یو ځوان دپاره په خپل ځان باور مهم دی، چې په ځان باور ولرې، قوي اراده کړی شي چې دا کار زه کړی شم، په موږ وخت کې خپله اراده د نور هم قوي کېږي او وړاندې په کار موفق کېږي، وړاندې ځې. فکر کوي چې د ځانګړي وخت ټاکنه مهمه ده. تما په شخصي نظر انسان پورې فرق لري. بعض انسانان دي چې یو لکه تاسو مخکې چې په لاسو ثانیو کې یا په لاسو دقو کې قوي اراده وکړي دا کار زکړم، په موږ په موږ لحظه زو تی شروع شي خپل ماغه کار کا په موږ سات نه شروع شي. بعض خلک دي دا ذهن کې راځي، مثلا اول کې کېده شي اراده 40% یو ورسته څلوي 50 ورو زیاتی کې ته څو چې خپل اخري حد اراده ته ورسي خپل کار په شروع شي. نو په انسانانو کې فرق لري. بعض دي چې ډیر زر قوي تصمیم نیسي، زر خپل کار شروع کوي، بس تا وخت خو ارادام روزل کیږي. کابل ته ورسمه، کابل ته ورسمه اغلی پوپل، په ژوند کې کله چې د منفي نتیجې سره مخامخ سي، دغه منفي خبرې هم شاوخوا ډیریږي، خلک هم وایي چې نه مې درته ویل، ته زموږ خبرې ته غوږ نه نیسي، وګوره نتیجه یې دا ده. دغه منفي افکار سره به څنګه انسان جنګیږي؟ بله بالکل، انسان کله چې یو تصمیم نیسي او په هغه کې تر یو حده پورې مخته هم ځي، د ډېر ننګونو او ډېرو منفي خبرو سره مخامخ شي. شخصا که زه خپل مثال ورکم، زه چې کله نوې د ژورنالیستي او یا هم د خپل مسلک ته راغلم، زه د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ وم. خلکو به ویل پام کوه، ته یو انجلۍ یې، ته په یو افغاني ټولنه کې ژوند کوې، که چېرې سبا ورځ د خلکو سترګې تا ته در واوړې او یا هم که چېرې خدای نخواسته ستا پښه وښویږي په یو ځای کې، بیا به ټول خلک تا ته مخ را اړي او تا ته به وایي چې ګوره موږ تا ته یله نو چې دا مسلک ما انتخاب و، ځکه چې د کورنۍ انتخاب به حتمان یو بل څه، خو ستا انتخاب هم ډیر مهم دی. مهمه دا ده چې د بل چا خبرې ته ډیر ارزښت تر هغه حد پورې ورکول سي چې مثبت اړخ ولري. که چیرې منفي اړخ ولري، یعنی دا رقم چې تا ته خپل شخصیت ته صدمه رسي، نو په حالت کې باید هیڅ وخت د بل چا خبرې ته غوږ ونه نیول سي. سید هر څوک پر چا په خبرې کوي، ان دا چې شاید اغلار کې ډیر خندونه درته وراوږي، خلک ته د تبدلار کې یو منفي په خپل د انسان په سر کې چې انسان د ناکامۍ سره مخامخ کیږي، نور به درته وایي یا به نه وایي، خپل د ژغ سره به څنګه جنګیږي، خپل د روحیه ضعیفه کیږي، ته خپل ځان ته وایي چې دا خو نه وسو، د دې سره به څنګه مبارزه کوي؟ کله چې مثبت اړخو ته دي هر څونه مثبت فکر وکړي، اوغونه انګیزه درته پیدا کیږي چې ته کولای سي په دې کار کې موافقه اوسې. انسان باید همیشه یو پلان چې نیسي او یا هم کوم هدف چې په ژوند کې لري، منفي اړخونه ډېری وخت مثبت اړخ ته راوړي او مثبت فکر ډېر وکړي. هر څونه چې مثبت فکر وکړي، اوغونه کولای سي په مثبت لار کې ډېر ښه پرمختګ وکړي. همدا خبره د سکایپ کې کومه د غټي جان، څونه مهمه ده چې انسان مثبت فکر ولري او د منفي فکرونو ځان خلاص کړي. دا خو ډیره مهمه ده. لکه شروع نه اول هر کار مو کړو، بل موم چې انسان مو کار کړو، نو دغه مثبت اړخونه سنجو نو کو که پوښو چې منفي دي د خو مګنه کړو، اول دغه د مثبت خوونه فکر کړو. او بل ته ټول نه مهمه چې مثبت کارو سره سره بعض وختونه منفي خبرې وی پیو ځای کې. زه بلان مثال ژوندۍ د افغانستان د سکل عمومي کانکور اول نمبر ورکړم، چې هغه خپلې په قالین بافې کې کار کړلو او پلان په شاروالې کې پیو ډیر نه چیز ماش باندې کار کړو. چیرې موږ هغه اونسنو ټولو باغې تم دا چې دومره منابو ته لاسرسی نه لري، لکه ښه کور نه لري، ښه ژوند نه لري، وخت نه لري ډېر سبق ویلی، خو هدف یې ټاکلی و. دې د منفي خبرو ته هېڅ فکر ورنه کړو، هېڅ قصه کې نه شو، یعنی خپل هدف څه لاړو او کوم انګېزه چې دی درلود هغې. دا ټول مهم یو انسان سره ذهنیت دی چې ځان ته مثبت ذهنیت باید ورکړي هغې پسې لاړ شي. مننه راځم اعتراف صاحب تاسو ته. اکثره ځوانان سره کښېنې که سیاسي خبرې دي، که خپل درس دی، که اقتصادي مشکل دی، نو یو منځ کې د یو د بل سره ناست یا وایي چې ولا دا ستونزې لرو، خو اکثره دغه خبرې ته نه یې پام چې دا ستونزې خو ستا، خو زه به څه کوم. دغه فردي په اصطلاح د هر انسان مسؤلیت، تاسو ځوانانو ته څه مشوره ورکوئ په دې باندې چې د ستونزو تر څنګ و د حل پر لاره باندې هم پاملرنه وکړم؟ افغانی ټولنه کې اوس مونږ او تاسو ګورو، مونږ ډیر زیات په منفي شیانو باندې ډیر بحث کوو، د دې په ځای چې په لارې په حل باندې بحث وکړو. وایي چې افغانستان کې وضعیت ډیر سخت خراب دی، دلته بم ولوتو، دلته طالب دی، دلته داعش دی. راځئ چې وګورو افغانستان د هر دنیا غوندې، په هر ملک غوندې، افغانستان کې مونږ یو دولت لرو، افغانستان کې مونږ مکتبونه لرو، افغانستان په ورځ په ورځ په
په ترقه طرف ته روان دي، په لندن کې بمب ولوتو، په نیویارک کې، په ملبن کې حادثه وشوه. نو دا شیانو ته مونږ باید وګورو، د دنیا سره مقایسه کو، او راځي چې خپل مونږه مثبت برخه ته وګورو، څنګه مونږ کولای شو چې خپل ملک سره کومک وکړو. خدا دا بحث برخه نه چې ځوانان اکثر سره کښینی، ما خپل غوښنیول دی او دلته څو دوستانو هم دغه خبره کوله چې اکثره موږ په دې باندې چې اخر بحث په دې اخلاص کې چې وای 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 نه جوړیږي، بس پرېږده. دا یو ذهنیت دی کنه؟ یو ذهنیت دی دا ذهنیت باید مونږه تغییر کو. دا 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 مونږه د ګوره د نوی پیړۍ ځوانان یو باید دا دا ایست کوچی دا ستونزه دا او د ستونزې کې مونږه هیڅ نش کول. راځي چې د لارې په حل باندې خبرې وکړو، څنګه مونږه لارې ځاب مخ کې. یو څوره ز مخ کې ز کابل کې ومه، نو واوره نه ورېدلې و، یو څوره دا واوره و بشي و. نو په دا منډي بیروباري ماته ډیره مزاره کوي چې زه وګرځم دا غنه غونی. نو په دې کې زه ګرځیدم چې ګورم دا منډي یو کوڅه ډیره مخلوقي، دا واوره وبښوي، دا زخ ډیر خټي دي. نو ما دستی دا د فکر مې راغلو چې دا خلک ولې دې ته فکر نه کوي چې دا او بده غلطه په سل متر کې د کابل سین مونږ سره خوا کې دي. کدی ته مونږ یو د کانالایزیشن یو پایپ تیر کو، دا مکمل خټه به ورکی، او دا وبو سین ته لاړ شي، او دا زی به پاکی، مصرفم نه راځي. دا تجاران دي دکانونه نیولې په 2000 3000 ډالر باندې، تاسو دکان نیول تاسو دې ته پته مې چې حکومت به راشي دا کارو کې خو دین راځي کې 200 دکان دي چې اصلسل افغانیم تاسو واچوي، دا زی تاسو خپل جوړولای شي. نو راځي چې د فکر لارې ورته وڅېړو، او هر څه ته یو لار استونز خپل هم حل کو، د دینه چې دولت ته پتم وي. ډیره مننه. په پای کې د ټول نه یو پښتنه کوم، غدا ده چې دغه د ټول استونز سره په پام کې نیول سره، مخصوصا په افغانستان کې چې خلک وسیږي، د ټول استونز سره سره د امنیت استونزې، تاسو څنګه یو ځوان ته دغه هلای امید ورکولای سي، یا دغه په استلال ارشونه ورکولای سي چې څنګه باید په ژوند کې پلان جوړ کړي، او پلان ولې مهم دی؟ که په پایل کې د کابل نه پایل وکم، هغه له پوپل ستاسونه ستاسو وړاندې ځوانان ته څه دی؟ په لومړی سر کې باید خپل شخصي پلانونه وسنجول سي، چې زه شخصا خپل ځان ته کم پلانونه لرم. په دوه مرحله کې چې د شخصي څخه تیر سو، د کورنۍ لپاره باید ځینې پلانونه په نظر کې ونیول سي. درېمه برخه کې باید اکاډمیک او یا هم تحصیلي برخه کې پلانونه وسنجول سي، چې ما تحصیل تر کومه حد پورې رسیدلې دي، کومې خواته باید ورسوم. او څلورمه برخه چې هم د هغه هم د کار په اړه باندې ده، چې باید یعنی کاری پلانونه دي، چې په یو دفتر یا په اداره کې زه کار کوم، داغه د ودی او پیشرفت په خطر باندې زه کم پلانونه وسنجوم. او وروستۍ مرحله د پلان چې ده، هغه دا ده چې د سرمایې په حق لبن یو انسان فکر وکي، یو ځوان فکر وکي، زه څنګه کولای سم خپل سرمایه ډیره کمه، او یا هم دغه سرمایه چې لرم داغه څنګه په کار واچوم تر څو کولای سم یو روښانه راتلونکی ولرم. ډیره مننه. او را بوسو واغلی غټي خورم ته لیدلور باندې نن ډیر وژغې دو، چې ویژن یا لیدلور ډیر مهم دی. ستاسو ورستی وینا به ځوانان ته څنګه یي چې څه ډول تر لاسه کی، مخصوصا هغه چې په افغانستان کې دي؟ زه په لنډه کې ورته هم چې تصمیم د بری لومړی شرط دی، او هیڅ کله نه هلي کېږي. ما ځکه زه خپلم د مغه دینه راغلم دلته په بریتانیا کې سبق یم، کوم شي چې ته ګرځې حتمی لاس راوړې. نو نه خو له پژون کې راځي، نو هغه د ژوند یو برخه ده. په هر چا پژون کې راځي، موږ نشو کولای هغه پر ځای کې ژوند کړی. نو یګانه اله ده چې هیڅ کله خپل اراده نه ماورې، چې شیم چې زړه کې دي، چې شای چغړې پس ګرځې اخر لاس راوړې. سید زربون شي خو اخر حتمی لاس راوړې. ډیره مننه تراب صاحب، ستاسو نو دغه برخه دغه پښتني په برخه کې به دا خبرو کو چې هغه ځوانان چې وایي زما څه خو د تحصیل وخت تیر سو، او یا اوس خو په ما باندې نه وخت دی، او یا نور ستونزې لرم، هو ته وایي نه څه ده؟ تحصیل وخت نه لري. زب دا میسج دو ته ورکم، تحصیل وخت نه لري. وخت باید تاسو تحصیل ته جوړ کړئ، او همیشه لایف لانګ لرننګ، یعنی همیشه ترڅو پورې چې ژوند دی زده کړه وکوي، او ام دغه به چې تاسو خپل زندگی به تر ولای شي، ام د خپل فامیل زندگی به تر، او هم مملکت ژوند خپل ملک جوړولای شي. تحصیل څومر نه لري، یعنی په تحصیل باندې تاسو د سیالانو سیال کېدلای شي. بلې، هو سیال اتمن مونږ باید سیال شي، مملکت خپل مخ کې وي، خپل خلک مخ کې وي. ډیره مننه، ډیره مننه. د بی بی سی د فکر لارې دی باسته هم دومره وخت ورکړل شوی وو. ګران ځوانانو، خدای دې وکړي چې تاسو په خپلو پلانونو کې بریالي اوسئ. کولای شئ چې پر فیسبوک او ټویټر باندې باسته دوام ورکړئ. تر راتلونکي خبرونه پورې اجازه غواړو. خدای په امان.